وخې به په څپېړو باندې ځان چې کله نه یم درځي به درله ډېر زما ارمان چې کله نه یم دوی په شیشه په ما پسې سبل سبل څه وایي دوی په شیشه په ما پسې سبل سبل څه وایي ته خو ګډوه زما یاران چې کله نه یم قدره اوس سبل شانتې عادت یې جوړ شوی قدره اوس سبل شانتې عادت یې جوړ شوی بس ناست وي او خوري ځانله نوکان چې کله نه یم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو په والد دلسوز یم دانیال حمدان صاحب که دې ګرانو کتونکو ته دې څه شعرونه راسره شریک کړو ډېره زیاته مننه غزل نه مخکې څو شعرونه وایم چې ارشاد بې دیدنه بې جانانه زما بخت و اها بې دیدنه بې جانانه زما بخت و ګینې ستا عاشقان ټول زما ماتحت و ډېر ښه دی وسوسې به د راتلو وي چې به نه وي دغه لږ شان انتظار راته ډېر سخت و وسوسې به د راتلو وي چې به نه وي دغه لږ شان انتظار راته ډېر سخت و کچه کور ګوره جنګۍ او مشرانو کچه کور ګوره جنګۍ او مشرانو نه نفرت و نه غیبت څه ښکلی وخت و ډېر ښکلی ډېر غزل درته وایمه ډېره زیاته مننه چې حیران یمه حیران یمه چې اوس به څه کوم او څه به کېږي حیران یمه چې اوس به څه کوم او څه به کېږي د غم او خوشحالۍ باران په یو وخت راورېږي پروا مې نه کړي هغه څوک په چا پسې چې مرمه پروا مې نه کړي هغه څوک په چا پسې چې مرمه باور چې په چا نه کړم هغه ما پسې مړ کېږي ډېر ښکلی ډېر زبردست پروا مې نه کړي هغه څوک په چا پسې چې مرمه او باور چې په چا نه کړم هغه ما پسې مړ کېږي د وخت د تقاضو او د پښتو خلاف تلی نه شم ډېر ښکلی د وخت د تقاضو او د پښتو خلاف تلی نه شم که هر څو دې په اوښکو کې رانجه په مخ بهېږي ډېر ښکلی ډېر زبردست زه هم ډېر بدنصیبه او ته هم د زړه مجبوره دا ټولې فیصلې په اسمانونو کې جوړېږي بس تا د رب خزان کې هم سرسبز لکه لاچي کړي همدان به بې خزانه د ګلاب په شان رژېږي دا و ښاغلی موږ سره دانیال حمدان صاحب چې تاسو ترې ښکلې غزل واورېدو تر بل پروګرام پورې موږ له اجازت راکړئ چېرته چې مې خاد آباد بریالي اوسېږي د بیا